طالبانو په دې حق روژه کې د تمې خلاف کار وکړ او د افغانانو زړونه یې مات کړل. نن درته ډیره مفیده ویډیو لرم، هیله ده تر پایه یې وګورئ او که زموږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ، ورسره د زنګ تڼۍ هم کېکاږئ. طالبانو د حکومت له لوري د اوربند غوښتنه رد کړه. وسلوالو طالبانو یو ځل بیا د اوربند په اړه د افغان حکومت او ملګرو ملتونو غوښتنه رد کړې او ویلي دي چې د تړون له بشپړ تطبیق پرته د اوربند غوښتنه معقوله نه ده. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر غني تېره ورځ د روژې مبارکې میاشتې د رارسېدو په مناسبت په خپل پیغام کې یو ځل بیا له طالبانو غوښتنه وکړه چې له کرونا سره د مبارزې او روژې ته په درناوي دې اوربند وکړي. دغه راز د ملګرو ملتونو سرمنشي څو ځلې مخکې د کرونا پر ضد د ښې مبارزې لپاره په ټوله نړۍ کې د اوربند غوښتنه کړې وه. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دفتر یو نامه مشر هم د روژې په مناسبت په خپل پیغام کې په افغانستان کې د اوربند غوښتنه وکړه، خو د طالبانو د قطر د دفتر ویان سهیل شاهین په خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي چې په قطر کې د لاسلیک شوي تړون د بشپړ تطبیق او د سولې پروسې له مخنیوي سره د اوربند غوښتنه معقوله نه ده.